بسم الله الرحمن الرحيم. دي بيرمن ديزاين درشم لكتشر تطول ستري ماشي. ده لكتشر دي اتم فصل دوام لكتشر دي في مجموع كي درشم لكتشر دي. فتر لكتشر كي منغا دي اي ار سي ميثود بواسطة دي فلكسيبل بيرمنت دي ديزاين پڑا خبر شروع کردی بي. اشتو بو پوریستا لكتشر روكي وایو نو دي اي ار سي یا انڈین روڈ کانگریس واسطہ دی فلیکسیبل پیمنٹونو ڈیزائن تا دوام ورکاو مونږ دی پارا پو لینیر پرون مووی چھے دی لینیر الاسٹک تیوری واسطہ مونگا دی پیمنٹ آگا کو انالائز کو او دی آگے دی پارا مونگ تا دی موادو مشخصات یا دی آگے کریکٹریزیشن آگا دی مهم دی پو داگی تیوری کی مونگا دی موادو الاسٹک مادولس او پایزن ریشیو دغه دوا استعمالو نو د دغه په اړه باید دغه معلومات راټول کړو ځکه چې مونږ درې طبقې وي چې یو د بیچومینس طبقه وه او لاندې د بیچومینس نه لاندې ګرینولر دوې طبقې چې وي هغه مو د یوې طبقې په شکل حساب کړې او لاندې سب ګرید نو د دغه درو طبقو د درو واړو طبقو الاسټیک ماډولس او پایزن ریشیو مونږ ته ضرور دی نو هغه مونږ د دغه درو واړو طبقو هغه چې دی الاسټیک ماډولس او پایزن ریشیو مونږ باید پیدا کړو چې تر څو پورې د لینیر الاسټیک لیئر تیوري په واسطه چې کوم انالایز کوو د پیمنٹ پاگی کی باید واچو نو راځو اول دی سب گریڈ ماڈولس تا دی سب گریڈ ماڈولس یا دی سب گریڈ الاسٹک ماڈولس چې دی دا دی ریپیټډ ٹریکشیل ټیسټ په واسطه کیږي پیدا کیږي مونږه یو مشخصه سمپل اخلو دی خاورې او پاگی باندې دا ټیسټ کوو اجرا کوو ریپیټډ ٹریکشیل ټیسټ خو کچرتا دی دا ټیسټ هغه موجود نه وو اکوپمنٹ موجود نه وو یا سہولت موجود نه وو مونږ د سی بی آر نام یا کالیفورنیا بیرنگ ریشیو ټیسټ نه هم کولای شو چې ماغه پیدا کو د سب گریڈ الاسٹک ماڈولس پیدا کو کچرتا د ساغه سی بی آر چې وو تر پنځو پورې وي نو مونږ کولای شو چې الاسٹک ماڈولس صرف سی بی آر د لسو سره ضرب کو مونږ ته هغه راشي الاسټیک ماډولس راشي او که چېرته سی بی آر د سب گریډ د پنځو نه لوړ وو نو مونږ بیا د دغې فرمول نه اولس اشاریه شپږ ضرب سی بی آر په تاوان د صفر اشاریه څلور شپېته د دغې فرمول نه استفاده کوو نو مونږ صرف د سی بی آر ټیسټ د هغه دپاره کوو د سب گریډ دپاره نو هماغه د سی بی آر د والیو نه بیا یا د دغه فرمول نه او یا د دغه فرمول نه مونږ کولای شو چې استفاده وکړو او الاسټیک ماډولس د هغه پیدا کړو سب گریډ پیدا کړو مثلا کچیرته د سی بی آر هغه چې وي والیا هغه څلور فیصده وي نو مونږ الاسټیک ماډولس لس ضرب څلور یا څلوېښت ایم پی کې نو په دغه شکل یې اسانه پیدا کولی شو الاسټیک ماډولس د لاندې دوو طبقو چې دی ځکه پاسه بیچومینس طبقه او بیا بیس او بیا سب بیس یعنی دغه بیس او سب بیس چې مونږ دواړه ګرینولر طبقې دي د دغې طبقې الاسټیک ماډولس چې دی دا هم د ریپیټډ ټریکشیل ټیسټ په واسطه هغه کیږي پیدا کیږي هماغه مواد چې ګرینولر هغه دي مټیریال دي د هماغه موادو سمپل اخلو او ریپیټډ ټریکشیل ټیسټ په اجرا کوو خو که چېرته هغه موجود نه وي بیا هم سهولت موجود نه وو د ټریکشیل ټیسټ نو بیا د شیل اکویشن ورته وایي یا د شیل فارموله د دغې نه هغه کولی شو الاسټیک ماډولس د ګرینولر هغه طبقې پیدا کولی شو په دې کې مونږ ته د دغې طبقې ارتفاع یا د دغې ضخامت په ملي متر په ملي متر مونږ ته باید معلوم وي چې څومره دی او د سب گریډ طبقې الاسټیک ماډولس مونږ ته باید معلوم وي نو دغه دوو شیانو نه مونږ کولی شو چې د ګرینولر طبقې الاسټیک ماډولس پیدا کړو مثلا که چېرته څوک وایي چې د درې سوه ملي متره ګرینولر لیئر دپاره چې د سب گریډ د طبقې الاسټیک ماډولس څلوېښت ایم پی وي نو د ګرینولر طبقې ضخامت به یو سل څلور اشاریه دوه راشي نو د دغې هغه نه فرمولې نه پیدا کولی شو نو وشو هم دی هغه وشو په الاسټیک ماډولس باندې لګیا یو الاسټیک ماډولس هم د سب گریډ طبقې وشو او هم د ګرینولر طبقې وشو نو راځو بیچومینس طبقې ته چې د بیچومینس طبقې الاسټیک ماډولس سره کم پیدا کوو مونږه مختلف هغه لرو اسفالت میک سیستم علاوه یا کوم د بیچومینس طبقات چې د هغوی لپاره مونږ بیچومینس کانکریټ استعمالوو
چې ضخامت یې اکثرا 40 نه تر 50 ملي متره پورې وي، او سیمي ډینس بیچمینس کانکریټ ورته وایي یا سیمي ډینس اسفالټ کانکریټ ورته وایي، دغه هم استعمالوو. ډینس بیچمینس میکډم هم استعمالولی شو، بیچمینس میکډم هم استعمالولی شو. نو دغه هغه چې دي دا د مکسچر طبقې دي، د اسفالټ مکسچر او بیچمینس مې د دغو دپاره مونږ هغه سره کم پیدا کولی شو، الاسټیک ماډولس سره کم پیدا کولی شو. دغه هغه چې دي دغه بیچمینس مکس چې دي دا د 40 سالویخ یا 80 یا 80 او 90 سال د ده یا د موډیفاید بینډر په د موډیفاید اسفالټ په واسطه د دغه مختلف قسمه پینیټریشن دا پینیټریشن ګریډ دي، پینیټریشن ګریډ اسفالټ په واسطه یا د ویسکاسټی ګریډ اسفالټ په واسطه یا هم د کرم ربر موډیفاید اسفالټ په واسطه یا د پولیمر موډیفاید اسفالټ په واسطه کولای شو تیارولی شو. د پیمنټ ټمپریچر چې دی په الاسټیک ماډولس کې ډیر زیات تاثیر لري، څومره چې ټمپریچر کېږي ښکته کېږي الاسټیک ماډولس ورسره تغیر کوي، او څومره چې پورته کېږي هم بیا ورسره تغیر کوي. نو د پیمنټ هغه چې دی ټمپریچر چې دی یو د مهمو هغه نه دی پرامترونو نه دی چې مونږ الاسټیک ماډولس هغه د قیمت په تعین کې مونږ سره مرسته کوي. په هند کې چې دی 15 سانتي ګریډ چې دی ایوریج کلنی هغه دی ټمپریچر دی د هغه دپاره د سرکونو دپاره، خو مختلفو ساحو کې فرق کوي. نو آی آر سی چې دی 15 سانتي ګریډ نیسي په اکثرو ساحو کې، خو کبل هغه دپاره لکه د افغانستان دپاره که اوس مونږ آی آر سی هغه کوو استعمالوو، نو مونږ باید د کلنۍ هغه ټمپریچر د پیمنټ ټمپریچر پیدا کړو چې کلنۍ ټمپریچر په هغه سیمه کې څومره دی. مونږ باید هغې هغې سیمې مطابق بیا هماغه مکس پیدا کړو په کوډ کې، بیا د هماغه مکس الاسټیک ماډولس پیدا کړو. نو هغه ډایریکټ نشو نیولای چې ځکه په هند خو ګرم دی، نو 15 سانتي ګریډ راځي په یخو منطقو کې، دغه هغه چې دی درجه چې دی راښکته کېږي. دغه یو هغه د ټیبل دی چې مونږ د مکس چې بیچمینس کانکریټ دی یا که ډی بی ډینس بیچمینس کا هغه دی میکډم دی، او د کوم هغه سره تیار شوی دی، د کومو اسفالټو یا بینډرو سره تیار شوی. دلته مختلف ډول قسمونه دي د مکسو، او د کومو بینډرو سره هغه شوی دی تیار شوی دی، د وی جی 40 سره، وی جی 30 سره، کوم یو ډول یې تیار شوی. بیا د دوی په مقابل کې دغلته ټمپریچر دی چې د پیمنټ ایوریج درجه 40 سانتي ګریډ دی، 25 دی، 10 دی. نو د هماغې سیمې کې چې څو ایوریج درجه وي د دغو مطابق چې مونږ کوم یو مکس په کار دی او کوم ټمپریچر مو په کار دی. مثلا که 15 ټمپریچر دپاره مونږ بیچمینس کانکریټ استعمالوو او وی جی 10 سره تیار شوي وي، نو د مونږ د بیچمینس مکس الاسټیک ماډولس چې دی 1000 MPa دی. کچیر تاندا بیچمینس کانکریټ یا ڈی بی ایم ڈی وی جی 30 سره مونږه استعمالو او په همدغه سیمه کې استعمالو، نو مونږه به د مکس الاسټیک ماډولس ولسونی سو. نو مونږه کولای شو چې د ټیبل نه د مختلفو سیمو لپاره او د مختلفو مکسونو لپاره د مختلفو بیچمینو سره تیار شوو په صورت کې مونږه الاسټیک ماډولس پیدا کړو. نو دغه ټیبل نه مونږه دغه شی راخستلی شو. بیچمینس کانکریټ یا بی سی چې ورته وایي، راځي په دغه باندې ځان پوی کوچ د چي دي دغه د دوا ګریډینګونه هغه لاست راځي. ګریډینګونه مې په دې اګریګیټ په بخش کې درته تشریح کړی و چې د څومره غلبیل نه څومره فیصده تیریږي هغه ته ګریډینګ وایي، چې د لیکلي بوي چې مثال شپږ ویشت اعشاریه 15 غلبیل نه 100% تیریږي. په نونس غلبیل باندې مثال لیکلی بی و چې د نوی اونتر سال، یعنی د شپږویشت زارې پکې نشته، د هغې نه 100% تیر شي، او د نونسونه د نوی اونتر سالو منځ کې تیر شي چې مونږ به اوسط ډول 15 نوي نیو. نو دغه رقم هغه ته ګریډینګ و، هغه درسونه یو ځل بیا ورپسې وګورئ. دغه اول ګریډینګ چې دی ګریډینګ 1، ځکه دوه ګریډینګ مشهور دي، اصلي درې ګریډینګ لري بیچمینس کانکریټ. دوه چې دي په هند کې استعمالیږي، او یو ګریډینګ چې دی په امریکا کې ډېر استعمالیږي، دریم ګریډینګ. دغه اول ګریډینګ چې دی دغه دغه کې هغه مکزیمم اګریګیټ سایز چې دی دا 19 دی،
ماکسیمم اگریګیټ سایز چې دی نن زده، او په دویم گریډینګ کې د ماکسیمم اگریګیټ سایز چې دی 14 دی. یعنی فرق په دې کې دی چې د غیو گریډ کې غټي دانې استعمالېږي، د 19 ملي متر نه چې کوم جغل تیریږي یا 19 ملي متر دانه لرون کې جغل هم استعمالېږي، او په دویم گریډینګ کې بیا د 14 ملي متر لرون کې جغل تر ټولو غټي دانې دي. دغه اول گریډینګ چې دی په دې کې دغه غټي دانې لرون کې 19 په اندازې دي، دغه د بایندر کورس د پاره استعمالی دي. مونږ په د سرپیس د پاره دوه کورس یې لیو، د جیمینس کورس خو دی، خو په دې کې دغه یو وای چې دی بایندر کورس دی، او دغه پاس چې دی وایرن کورس دی، په دوه طبقو اچول کیږي، او دغه نه لاندې بیا بیس کورس شروع کیږي. نو دغه دوه طبقو کې دغه 19 دانې لرونکي په بایندر کورس کې استعمالیږي، تر چاول گریډینګ دی دغه چې غټه دانی 19 ملي متر لرونکي دي، او ويرینګ کورس چې کم ماغه دی تب کم زخامت لري، د دې لپاره یې گریډینګ 2 هغه استعمالیږي، ځکه په گریډینګ 2 کې غټه دانی چې دي 14 دي. نو اوس به تاسو په دغه باندې باید پوه شئ چې ويرینګ کورس او بایندر کورس د دوی فرق نور په چیش کې نشته، د دوی فرق په گریډینګ کې دی. یعنی په وایرن کورس کې د غټه دانه لرونکي جغل چې دی هغه 14 ملي متره دی، او په بایندر کورس کې غټه دانه لرونکي جغل چې دی هغه 19 ملي متره دی. خو په دغه کې بیا به یو بل چیش ته متوجه شي چې په کوم ځای کې چې د جغل اندازه کوچنی کیږي، په دغه سر کې د دغه کې د جغل اندازه کوچنی کیږي، نو بیا سرفیس ایریا زیاتیږي. جغل سرفیس ایریا چې زیاته شي، د هغې دپاره د بټومن کنټینټ زیاتیږي، او څومره چې د جغل اندازه هغه کیږي غټیږي، په هغې کې بیا سرفیس اندازه هغه کیږي، د سرفیس ایریا د اګریګیټ کمیږي. کله چې سرفیس ایریا کم شوه، نو دلته بټومن کنټینټ کم شو، بیا موږ ته کم بټومن پکار دی. نو په دغو کې چې جغل اندازه هغه کیږي کمیږي، دلته په بټومن کنټینټ زیات وي، او دلته چې د جغل قطر هغه کیږي زیاتیږي، دلته په بټومن کنټینټ کم وي. نو فرق یې په دغه کې دی چې په دغه کې وړوکی جغل استعمالیږي، او په دغه کې غټ جغل استعمالیږي. دغه دریم گریډینګ چې دی، دریم نمبر گریډینګ چې دی، دا بیا په هغه کې په امریکا کې په نیشنل های ویګانو کې هغه کیږي استعمالیږي. او دغه دویم نمبر گریډینګ چې دی، دا د هغو هغه دپاره سرکونو دپاره چې وزنداره ټرکونه ډیر په تیریږي، د هغو هغه دپاره سرکونو دپاره هغه دی پیشنهاد شوی دی ریکمنډډ چې هلته باید استعمال کړي. دغه دی هغه د بټومینس کانکریټ گریډیشن، درې گریډیشن دي، غټ د 6.5 نه اګریګیټ سایز شروع شوی دی، تر 0.5 نم باید تیر شي. په دې کې ګوره غټ سایز چې دی 19 ملي متره دی، ځکه چې د 6.5 گریډینګ 1 کې 6.5 نه 100% تیر شوی دی، 6.5 نه 100% تیر شوی، یعنی دا معنی چې 100% چې ترې تیر شي دغه دانې نشته پکې. د 19 نه 99% پورې تیر شوی دی، چې مونږ بیا د دې اوسط نیسو چې 95 نیسو، نو 95% چې تیر شي 5% به په دغه هغه باندې پاتې شي، په دغه غلبیل باندې پاتې شي. یعنی په دغه گریډینګ کې 5% دانې چې دي هغه به 19 ملي متره وي. بیا دغه سې د 14.2 نه باید 9.5 نه تر 9.5 پورې تیر شي، بیا د دې اوسط نیسو د 9.5 نه د 2.5 نه تر 2.5% پورې تیر شو، بیا د دې د منځ اوسط نیسو چې پیدا کوي، هغه خو مې درته هغه کړی دی، پیدا کړی دی په مخکې لیکچرونو کې چې سره کم کیږي. دغه ګوره په بایندر کورس کې استعمالیږي، غټې دانې لرونکي چې غټه دانه یې 19 ملي متره وي، 5% پکې وي. او د دغه نه کوچنی چې دی، چې د دغې کې ګوره لیکلي دي چې 100%، د دغې نه هم 100% تیریږي، د دغې نه هم 100% تیریږي. دا 100% چې تیریږي دا کوم هغه دی 19 سایز چې دی هم 100% تیریږي گریډینګ 2 دا. په دې کې اوس غټې دانې لرونکي چې دي 14.5 دي، 14.5 د 90 نه تر 100% پورې چې اوسط یې 95 دی، 95 چې تیر شو نو 5% پاتې شو، 5% په دغه هغه باندې پاتې شو، غلبیل باندې پاتې شو. نو په دغه گریډینګ 2 کې غټې دانې چې دي 14.2 ملي متره دي، او هغه 5% دي. او هغه چې دی گریډینګ 2 چې دی، بیا دانه نور هم وړیږي، 9.2 هم 100% تیریږي. په دې کې بیا غټې دانې چې دي هغه د 9.5 دي.
نو گریډینګونه په دغه کې مهم دي. مونږ طبقات ته باید وګورو چې د کومې طبقې لپاره کوم گریډینګونه هغه شوي دي مشخص شوي دي، او مونږ کوم گریډینګ استعمالوو او کوم گریډینګ سره کوم استعمال کوو. د دغه لپاره بیا هغه هم شوي دي ویټامین کنټینټ هم چې شوي دي پیشنهاد شوي دي. مثلا دغه ته چې د اول گریډینګ لپاره 15.2 پیسدا ویټامین کنټینټ دوی هغه شوي دي مینیمم پیدا شوي دي. نو موږ کله چې مکس ډیزاین کوو بعد مینیمم چې څومره پیدا شو هغه سره دا چک کو چې دا د دغه سره مطابق دی که نه دی. ګوره دلته چې د اګریګیټ سایز کوچنی شو لکه مخکې مې وویل د ویټامین سایز یې زیات شو د 15.2 نه تر 15.4 ته لوړ شو. دلته چې د اګریګیټ سایز نور هم کم شو د بیټومینو سایز نور هم زیات شو. ځکه بیټومینو سایز ځکه زیاتیږي چې کله چې اګریګیټ هغه شي کوچنی شي د سرفیس ایریا زیاتیږي. د دغې سرفیس ایریا د پوښلو لپاره موږ ته زیات بیټومین پکار دی چې باید استعمال یې کړو. دغلته دغه لاندې نوټې وګورئ، بی سی گریډینګ 1 شوډ بی یوزډ ایز ا بایندر کورس، دا په بایندر کورس کې استعمالیږي گریډینګ 1. بی سی گریډینګ 2 اینڈ 3 شوډ بی یوزډ فار ویئرنګ کورس، په ویئرنګ کورس کې استعمالیږي اول او دوا. بی سی گریډینګ 3 چې دی دا د گریډینګ 2 باندې وایي هغه دی بهتره دی، په هغې باندې غوره دی. یا په هغو ځایو کې هم چې کله تن اسفالټ هغه وي طبقه وي یا نری طبقه وي، او د ښار په کوڅو کې چې مونږ کوم کیر اچو هغې دپاره مونږ گریډینګ 3 هغه دی د مونږ دپاره غوره دی. نو دغه گریډینګ بیا د ویرینګ کورس دپاره او د هغه د کوڅو د ښار د کوڅو دپاره مونږ ته غوره دی. ډی بی ایم یا ډینس بیچمینیس میکاډم دا چې دی دا د بیس کورس دپاره استعمالیږي. یعنی اوس د هر هغه دپاره د سرک د هرې طبقې دپاره گریډینګ شته. د ویرینګ کورس دپاره مو وویل هغه گریډینګ، د بایندر کورس دپاره مو وویل، اوس د بیس کورس دپاره دغه گریډینګ مونږ استعمالولی شو. او بیا لاندې پسې راځئ نو د سب گریډ دپاره د هغه دپاره سب بیس دپاره همدغه رقم د نورو سب گریډ دپاره د ټولو دپاره مونږ گریډینګونه لرو. نو په دغه کې دغه دلته هم دوه گریډیشنه دي د ډی بی ایم دپاره اول او دویم. یو گریډیشن دغه دی، یو گریډیشن دغه دی. په یوه کې غټ سایز چې دی 45 نه خو 20% تیریږي. په اول کې چې دی 29.5 ملی متر سایز چې دی غټ سایز دی، د نه 15.9 تر 100% پورې تیر شي. د دې نیمایي چې دی 29.7 چې دی 29.5 دی، نو 2.5% پاسه پاتې کیږي. 2.5% په دغه کې دغسې مواد باید موجود وي چې سایز یې 29.5% وي. همدغه رقم د دغې دویم گریډینګ چې دی د 29.5% تیریږي، یعنې دا مواد پکې نشته. او د 6.5% چې دی د دې غټ مواد پکې دي، یا د دې 15%، ځکه چې د دې اوسط چې دی 95 دی، نو 15% پاس مواد پاتې کیږي. 15% مواد باید دغه رقم اندازه ولري چې 6.5 وي. نو دغه دوه گریډینګونه مونږ کولی شو چې په هغه کې استعمال کو، په بسکورس کې استعمال کو. د دغه د اول گریډینګ ماکسیمم سایز د اګریګیټ شته 29.5 دی، او دویم گریډینګ 15.5 ملی متر دی. نو موږ کولای شو چې د ټولو طبقاتو لپاره په کوټ کې گریډینګونه راواخلو، او د هماغې مطابق موږ کوم گریډینګ هغه کولای شو استعمالولی شو هغه باید وکړو. دلته د بیچمینس هغه هم ورکړی دی، کنټینټ هم ورکړی. نو دغه دپاره چې کولای هم شو په مکس ډیزاین کې. کچرته څوک غواړي چې ډینس بیچمینس میکډم ته واړوي، یعنی زه غواړم د یوې طبقې یا د یوه قسم موادو په ځای بل قسم مواد استعمال کړم، موږ کولی شو چې د دغې فارمولې په واسطه یې واړوو. یعنی که د یوې طبقې الاسټیک ماډولس هم راته معلوم وي، د هغې طبقې ارتفاع هم راته معلومه وي، او د هغې طبقې پایزن ریشیو هم راته معلومه وي. په دویمې طبقې کې که د هغې طبقې د هغې موادو الاسټیک ماډولس هم راته معلوم وي او پایزن ریشیو هم راته معلوم وي، نو موږ د دویمې طبقې ارتفاع پیدا کولی شو. ځکه په دې کې دغه درې واړه معلوم دی، په دې کې موږ ته د دغې طبقې د دوه مشخصات معلوم وي، نو موږ ارتفاع کولی شو. مثلا که چېرته څوک وغواړي چې دوه مواد دي د بیچمینس میکس او بیچمینس میکډم
او ډنس بيچومينس ميکادم یا بيچومينس ميكس دغه کدي دوی الاستیک ماډولس او وسوا او اول سببي په ترتیب او وسوا اول سببي او د دوی پايزن ريشيو يم مونږ ته غوي معلومه وي د دواړو چې د مربطه هغه نه راواخلي فرمول نه راواخلي نو مونږ ته یو ملي متر هغه چې دی ډي بي ام چې دی یو ملي متر ډي بي ام بو د مونږ د یو اشاریه څلور دېرش ملي متر بي ام سره هغه وي مساوي وي نو مونږ کولی شو کچیر ته یو ملي متر ډي بي ام وو د هغه په ځای مونږ یو اشاریه څلور دېرش ملي متر بيچومينس میکډم واچو نو دغه په فرمول په واسطه تاسو کولی شئ چې یو رقم مواد په ځای کې بل رقم مواد استعمالوي د ودې ارتفاع نه بل ارتفاع کوي پیدا کوي هغه مشو الاستیک ماډولس شو راځو په پایزن ریشیو ته پایزن ریشیو چې دی دا د مکس په هغه په ټمپریچر پسې ډیر هغه لري اړیکه لري ځکه کله چې دی د موادو هغه کیږي په موادو باندې د حرارت درجه تغیر وکړي دغه د حرارت درجه په مقابل کې دوی نرمیږي که حرارت درجه ګرمه شي مواد نرمیږي بیا نو هغه تولی بې ځایه کېدنه یا سترن تولی سترن او ارزی سترن دغه زیات منځته راځي نو بیا الاستیک بیا پایزن ریشو لوړیږي که چېرته حرارت درجه ټیټیږي نو پایزن ریشو یې ټیټیږي نو د پنځه دېرشو نه تر څلوېښت پورې که کوم ځای کې د پیمنټ هغه وي حرارت درجه وي هغه ځای کې پایزن ریشو صفر اشاریه پنځه تثبیت شوې ده د تجربو نه او که چېرته ټمپریچر د شلو او دېرشو سانتي ګریډ تر منځ وي نو دغه ویلیو مونږ صفر اشاریه پنځه دېرش نیسو او د ګرینولر لیئر د پاره او د سب ګریډ د پاره پایزن ریشیو صفر اشاریه څلور نیول کېږي په دغه کې کوټ کې نو الاستیک ماډولس هم د ټولو طبقو د پاره ولې چې څنګه پیدا کېږي او پایزن ریشیو د دغو قیمتونو تر منځ نیول کېږي نو دغه لیکچر تر همدغه پورې بس دی را روان لیکچر کې به ادامه ورکړو ډېره مننه.